هارون الرشید دا یو باچا تیر شوی او د دې متعلق علما ډیر اقوال او خبر ذکر کړي د دې هارون الرشید زوی دی او ډیر ناسته وای د علما او سروا سور لسو دیار لسو کال عمر بیو پلار تا بچه راغی پلار سر بیو پینزمنتا لسمنتا شلمنتا کیناسو خو سرنگ چی بچه دا پلار نکم مینه اخلی و کما توقع او امید کے ساتی دی بچی باغا نساتن خو سی بچی کم زی با علماء دا با سر ناس چی کم زی با علماء دا با سر ناس یو ځل هارون الرشید تا وزیران او مشیران راجم دی او د بل ملک نه وفد راغلو هارون الرشید سره مجلس جوړ دی د هارون الرشید زوی په دغه دوران کې عمر 14 کالو تر رسیدلې دی دی راغی چراغه په سر باندې یو ساده پټکې دی او په غاړه باندې یو ساده او عجیب جامې دی اچھا داسی اولی دل نو دے لارو دے پلار سر پا دیو گبا دے لاس کیے خودو هارون الرشید اس نو شو ویلے خود دمرے اول چھے دا زما بچے دے نو پاگے کی او وزیر یا مشیر دا آگے ورطوی چھے دا سے چل لے چھے کرستا پلار پا دا سے مجلس کی ناسی بے مرازا بابا دی خفا کی گی پا دے باندے خلق وزیران او مشیران او ته پدا سے جامع راشی اسی مکوا وی دا می در تا پلار ویلی وی آو دا دی پلار ویلی رات وی خواه بس پلار دا ٹول وزیران او مشیران او مخ کے ناس تے دی ور تراغی ور تا یو پلار دا خبر تا کرے را چه دا دی زمان مجلس تا نرازی ولی آو بچی چکر دا سے مجلس وی دنیا خلق راغلی وی تل دا سی اخو لباس بدلوا دا سی مرازت تول دا مجلس اگر رونق بدل شی اولیاء گورے اولیاء وی خوا اولیاء و نزان ساتل پکار دی کہ هارون الرشید باچا دے خوزان لباچا دے زوی کی جلال راغی مخامخ مرغ دا سی ناس تے ونکی ورطاس کی اے مرغم دا حق رب پا ناما باندی دستا قسم ہوئی چکم رب تعالی دا علو تو طاقت در کرے دے دا خدے پا حکم باندی راشا او زما پلاس باندی کینا حارون الرشید او طولکا بینا ناستا دا بچ مرد تا اشارو کرا مرگ ڈارک را گئی دا حارون الرشید زوی پلاس باندی کینا سلو اگا مارغت سا گوری او دے مارغت گوری ٹول وزیران حیران دی مشیران حیران دی هارون الرشید حیران شو ورطو اے مارغو دا کمزاد پا حکم چی دل تراغ لی دا اگا رب العالمین پا حکم باندی زب دنیا کی سیل کوا مارغ روان شو لونگ دا هارون الرشید زوی پلار تراغے وی اے پلارا خودے پامان زدرنا لادمان کور تراغے مورتوی اے اما جان زپے و سفر روانی گم اور تو اے بچڑیا دا باچا زوی دا امیر المؤمنین زوی ستا دا پلار پا حکومت کی دا دنیا خلق جنتی رئی اے بچڑی آزمان سچ غاڑی ملو بشی ورطو موری اساری گمنا خام خواب بار بار اسرار کی تردیچ مور تران از دیشو دا مور لازی انی علوخ کلکو ورطو اے گرانی موری زروانی گم مور ورطو اے بچی اچی تزی دا سرو زرو دا گتوالا اے بچڑیا کمزے بدربانی تنگ سے رانشی و بچڑیا دا گت بخر سکی وی موری کا امر را تکے واب اخلما او کا امر نکے نی اخلم
مور ورته په جنا شو ورته اے بچړیا چې نقدی پیسې نه لی دا زما در سره و نه خدا کل کل در تس یدی دلما و بچی یدی تب گوری بچے سیبا د پلار د کور روانی گی د باچا د کور نعوزی د باچا پا کور کی اسو ندی د باچا پا حکم کی اوخان دی د باچا پا حکم باندی نظام روان دی لیکن اگا بچے لارو د تاخنے قرآن کریم راو آغستلو یو ایلو ٹھرا واغستا یوی جانماز پوک باندی وانچو آغ گتی پلاس نکڑلا میں نے کی جب کی واچولا او دو بسری پا طرف باندی روان شو کلچ دو بسری خار تا ارسی دلو او عزیزانو دام انسان دے دام باچا دے ددزوی ددی پلارم باچہی دا او دو ملنگ بچی جو انتا گورا دو بسری خار تا لارو دو بسری پا خار کی ور باندی شپر آگلا شپتی رشولا سباور زراغ للا زانت یوزے کی ناس دے دا قرآن کریم تلاوت کی شپت تلاوت کی تی رشولا سوچ ور تر آگے کہ رب العالمین ما تلا سن را کری دی اللہ جل جلال ما تستر گی را کری دی کد دنیا خلق مزدوری کہو لینشی زم مزدوری کہو لینش ماں بار چوک ترا اوت لو خلق مزدوران ناس دی دا ہارون الرشید زویم پکی ناس دی ابو عامر بصری رحمت اللہ علیہ فرمائی وی دما دیوال غرزی دلیو زما دیوال غرزی دلیو راغ لما چوکی گرزی دلما دیلا بچی سکر آگے الگر تخوڑو کے معشومی سرنگا ناسی دلتا وی بس ناسی مزدوری کم کو سکر آبانی مزدوری کم ابو عامر بصری رحمت اللہ علیہ وی زتین لار پڑو کے معشوم دیو سکار گئے ارکار کم یو کسورتا آنس کی اے ابو عامر بصری دا معشوم دیر تکڑا کاری گردے دا چچا کارتا بوتلے دے بے ارمان کی ابو عامر بصری ور تر آگے سوچ کی دارال جزا وڑو کے معشوم دے شپاڑا سکالو الگ دے زان سر بوزا ارز بے غلط دے شچا سر بس من دے تر لے بوئی دمینی نورتا ہوئی اے بچوڑیا کم کار درزی پا کم کار خپ ہوئی گی ورطوی بابا جانا ہر یو کار چرا توڑان دیشی دخوے پا حکم باندی ما تپکی بے بندیز نوی زپاغا کار کی ماہیری ما ورطوی اے بچوڑیا زما دیوال غرزی دلے دے دے ورطوی دیر خدا زدیوال وحلے شما علیکہ دیوال نشو وحلے بلو استاز وزن سر بوزن تب ورطا خطی ورگے وی خوتمہ بوزا دیر ارزی ور باندیا اوختی که کار میں انہوں کو خوب بیدیم پاتی بس چکل روانی دل وردی بابا ہو دے گا زمان دو شرط دی گو رہے دو خوب کار لازم خود دو شرطوں نے بمی مانی کم شرطوں نے دی بچی ہو آیا وی بابا جانا رن بے شرط می دا دے چکل موازن آواز کی اللہ اکبر اللہ اکبر زبستا کار پری دمان او دا خبرم ور سر اورا کستا کرد جمعات نلریوی زبخا مخا جمی تزمان وی بل شرط وایا وی بل شرط میں دا دے چیز پاپ تکی یو رزی کار کو یو رز کار کے وی آ شرط می دا دے چی ما تا با پاو باندی یو درہم راکے لنور و مزدورانو یو درہم دے ما تا پاو باندی یو درہم راکے او کار با دس رئیو رز کم مجبوریہ میں دوئی مورز دنگوارے دا خواچی بالک دے ما چی رازا بچیا نن خودی خون لبوزم چلا تسنگ کار کے ابو عامری بسری ویزتی نکور تلالما ما ورطویلی بچی تاتز بیل چرا ونما اے بچوڑی تالا کو دال روڑم کل ما سامان روڑلو زبی نلالم دوبارہ ماور تو ملدہ خور برابر والغوانی نن خط برابر اگا سباب بیا بلگل کار راوالم اگو بیا خطوی بستان دا ڈپٹی شوا بستا با خط برابر اگا وی دیر خدا بس خط برابر اکڑا دیو ازش لارم
زما کار پیدا شو ماشومان ته مسپارخ دنه وکړه چې دې مزدور ته به روټي راوړی ټیم پټې باندې او سلام چلاړم ز په خبره کې سبا ورځ مرا باندې تل تیر شو چراغ لما دو ورځې بعد چراغ لم ډایرکټ چله کما خو خټه کړې وا هغه هم پاتې خمبر شوی بای چا به ورته مزدور راغوښتی که به نه راغوښتی ډایرکټ راغلم. ابو عامر بصری رحمت الله علیه فرمایي وی چې کله راغلم ما چې ولیدل هغه خټه دیوال شوی و بالکل دا دیوال تقریبا سینی تا برابر شوی و زه ډایرکټ کور ته لاړ لور نه مې تپوس وکړ اے بچوړی څوک مزدوران راغلي وو چا مزدوران راوست لور ورته وی بابا جانا هغه هلک چې تا راوستی و په خپله دا دومره کار کړی دی ها څوک ورسره نه وایي نه هیڅوک نه ورسره وای اے بچی تا ورته روټۍ یوړه وی بابا جانا کله چې ما روټۍ ورته یوړله ما ته آواز وکړو زه خورې لاړه شه ما روټۍ په ځای کې خودله زه چې ماسپخین ټیم باندې لاړ دې مانځه ته تللی و زه چې لاړم ترکاري اما غرنګ پرته وه روټۍ ورباندې خودلې وه زه بې مازیګر راغلم ما دې تپوس وکړلو اے رورا تا خو دا روټۍ خوړلې نه ده وای ما ته وفرمایل اے خورې دا روټۍ واپس کور ته یوسا اے بابا جانا ما بیا دوباره تپوس وکړو ما ته وفرمایل زرو جدار ما زما خورې په خوله باندې روجه ده رب کریما خدایا د هارون الرشید بچی بچیر ته پښمنه کړو یا الله چیر ته په مړه خېټه روټۍ خوړلې وا ژوند دنیا امانت ده انسان ته الله امانت ورکړې الله رب العزت دې دې امانت په قدر باندې مونږه پوي کی هارون الرشید بچی دی د بادشاہ زوی دی د امیر المؤمنین بچی دی ابو عامر بصری وی دریم ورځ دا زلاړم سبې بازار تا یو چان تپوس کوما چې دلته هغه هلک شته دی او که نه ما یو مزدور بوتلی و د دې ځای نه یو کس ته لاړم ما ته وفرمایل اے بابا جانا د هغې عادت یې کریمه دا دی چې هغه هفته کې یو مزدوري کوي د یوې ورځې نه بعد بل خیلی ته بیې راوځي مزدوري کوي په هفته کې د هغې یو ورځ وي باقي نورو ورځو کې مزدوري نه کوي یو مزدور آواز وکړو زه به در سره لاړ شم ما چې نه بس زه واپس لاړم بیې د خالي ورځ ورعالم ګورم هغه نوجوان ناست دی ما ورته په سر لاس کې خودلو اے بچوړیا ته خو مزدوري نه کوې ما ته پته ولګېدله دا هفتی منځ کې مزدوري نه کوي وایو چې نه بابا جانا مزدوري هفته کې یو ځلې کوما وای مال بچوړیا نن بې د مزدور ضرورت دی ما سره لاړو د ابو عامر بصری وای مان جون ټول خطا شلو لاړم یو ځای کې ورته کېناستلما چې اے بچوړیا یوازې کار کوې که مزدور د تراولم وای چې بابا مزدور ته ضرورت شته دی نه زه یو ځان ته ځای کې کېناستم ما په سترګو باندې ولیدل چې د دې بلچې نه خټه څوک واخلي بره دیوال باندې کی دي یو بل کسره منډه کې کاڼی راوالي کاڼی په خټو کې کی دي درې کسان لګې دي دې صرف خټه لاس کې راوالي بې د لاس نه بل څوک والي زه په منډه باندې رال چې کله حسن بصری ته راغلم که ابو عامر بصری وای چې کله د هارون الرشید زوی ترال نو په دې دوران کې زما سترګو ته بیا یو دغه نوجوان راغی ما ورته ویل اے بچوړیا هغه ملګري ستاسو شلو چې تا سره لګیو کاری کولو ما ته ویل بابا زما ملګري شته دی نه زه بابا لاړ شته ستا دیوال په کار دی
او که خلق لیدل دی پکار دی کله چې د ولی نه کرامت کار شي عزیزان علما لیکلی دی چې اکثر وخت د پار به ولی پاتې کیږي نه ابو عامر بصری وایي زور تر عالم چې اے بچړیا نور کار مکوا بس تستر استومان ما تویل بابا زما ټول ورس کی نیمه ورس پاتې دا زما ورس سر تر سوما سبا دې به خپل کار دے نن به خپل مزدوری سر تر سوم بیا دې خپل کار دے کمارا ولیو کم نرا ولی عزیزانو ما ذکر ختم شو ما ورته ویل اے بچوڑیا ما سرش پوکا وی ما ته او فرمایل اے بابا جانا ستا کار پکارو کار می در چوکڑو زما د شپې غم کوا ابو عامر بصری وی درې ورځې بعد بیا می اراده اوشولا ما ویل هغه به خیلی په ورځ راځي واپس می اراده کینسل کړه خیلی په ورځ باندې رال بازار کې وګرځې دلما یو نه تپوس کوم چې هغه نوجوان چې دلته به ناست هغه تاسې ته په نظر راغلی او که نه زړه کې کرم مری په ما چې الله دا نوجوان هسې نه چې مانه بل څوک بوزي بل څوک رانه بونوزي ځکه وختي راغلی و یو بوډا راته وایي چې یې راخو بیمار دی هغه ماشوم بیمار شوی دی نوجوان چې ته کمې دی ویل چې کله بیمار دی وایي چې نن درېیمه ورځ ده ما چې کوم ځای دی کور یې کوم ځای دی هله هغه راته وایي چې بابا د هغه کور نشته هغه مخامخ ځنګل چې ګورې دغلته یو کوډله والې ده او ځان ته پکې پروت دی ابو عامر بصری په ما باندې خوله راغله چې ای خدایا د باندې به څنګه تکلیف تیر شوی ابو عامر بصری وی زرال ما دلا صدا مزدور اونی ولو چې ما بوز دی خیمه تا ما بوز دی کور ناشنا تا وی زی دلا سا اونی ولما کل چی راغلم اغا کودل کی او نوجوان پروتے او عزیزانو د هارون الرشید زوی دے د امیر المؤمنین نیز بین بچے دے او سر لاندی خخت ای خود دا پا خخت بانی سر ای خود دے ابو عامر بصری وی ما پی سلام واچولو چی السلام علیکا و رحمت اللہ و برکاتو وی ما تیستر گی کلاو کڑی ما توی والیک السلام و رحمت اللہ و برکاتو وی ززر ورخکت شلو ما کلی چې ما په تندی باندې لاس کې خودلو دومره تاو د تبه را روان چې ما لاس ټینګولی نه شو ما ته لاس ور لاندې کړلو ما ته وی بابا جانا زما د سر لاندې څنګله مګدا زما سر عادت ته په سختو سختو کاڼو باندې ما ورته فرمایل اے بچوڑیا زبا دی کور تبو زما زما کور شتره زبا دی کور تبو زما ما ته فرمایل بابا جانا کور تمی بو زما ما خو کور پری خودلو ما خو کور قربانی کرے دی خو اے بابا جانا اے ابو عامر بصری زما یو نصیحت تے اور بلچ وې بچې څه نصیحت ته دی وې زما خبر ادا ما ته به مرګ راځي خامخا به راځي زه پاتې کېدونکی نه یم زمې د ګران بابا غېږې ته زما زه د عباس رضی الله تعالی عنه غېږې ته زما ځکه هارون الرشید د کم خاندان نه دی ابو عامر بصری حیران شو چې وړوکی نوجوان د لږ عمر نوجوان دومره هوښیاره خبره وکړه ما ورته ویلې اے بچوړیا د کوم ترغېږي ته روان یې ما ته ویل بابا زه د داسې ترغېږي ته روان یم چې زما نه بعد به تا ته خپله پته ولګي
ابو عامر بصری وی ما تلا شاپی رکڑے دیں ما توی اے بابا جانا یو نصیحت مدا دیں چھ ما با دیخ پلو جامو کی ما تا کفن امداز ما جامی با کفن کی او بابا ما بخپل اولام بیں زما بدن بل چالی دلے نرے او چکل وفات شما زما دلاس نبدا گتا اوباسی دا دسرو سرو گتا دا یو دا گتا یو دا کزا یو دا لوٹا دو زما مال دے یو دا چا امانت دے زما کزا او زما مسل براوالی مال چی چا قبر اکا نستلو دا باغی تا پصدق باندی ورکی دا باغی تا ورکی بس ابو عامر بصری ما تا جڑا را چی اے بچوڑیا دا مر خبری مکوا زبا در تا طبیب راولما زبا ڈاکتر راولما و زما نیز بین بچیا نوری دا مر خبری او ترانی موایا لاسی کو گتے ما ترا او استلا دا امانت والا مال بچیا دا بچیر تے او سمچاتے ورکما ما تے او فرمائل دا بہارون الرشید تے او سی ما ویلی اللہ دا خو صاحب زادہ دے دا خو دا میر المؤمنین زوی ما تخکار ورطوے اے بچوڑیا زدی خام خاکور تبو زمان وی ما سو خبری کولی دی دزمکی نوی اشہد اللہ الہ الا اللہ و اشہد ان محمدا عبده و رسوله انا للہ و انا الیہ راجعون ابو عامر بصری رحمت اللہ علیہ فرمائی ما ورت اویل اے بچوڑیا دمرا لندا او تنگا مرکا ما پو جون کی چا سر کڑی نوا دمرا لند دوستانا ما سر چا کڑی نوا و بچوڑیا دیرا لند دوستانا دی اکڑلا تو خو زمان جدا شوی ما خوستا قدر ان پی جندلو ما خوستا عزت ان پی جندلو پو ما غا وصیت باندی اولام باول اخپلی کپڑی ور تکفن گللے او اماغی خوا دخپل زنگلا اغا جنگڑا چی دور تخو دلیوا ما پا دی جنگڑا کی دفن کا قبر خلاشو تجهیز و تدفین عرص برابر شو دا دین آبادوی دا امانت رسول غاری دا بصری نروان شو دا بغداد پا طرف باندے روان شو او عزیزانو کلچ بغداد تابو عامری بصری رسیگی درباری خلافت تراغے دا حارون الرشید دے اسوال آر دے چی زبور تسو ایمان یہ بیدہ بچے وی یا بیدہ نسے وی یا بیدہ گوانڈی وی دا بسنگ چلکم دا خوران امانت رسول لی دا با اس سے چلکی گی وی دے سوچ فکر کے چی دا حارون الرشید قافلہ دا سیل او سفارہ او تلا سل اسن مخ کے راغلل بیا سل اسن بیا راغلل د سلو اسنو یو شان رنگ بیا د سلو اسنو یو شان رنگ درے مقافل چرا اوتلا ما چ اولیدل پدے کے صاحب د تاج را روان دے او ٹولو اسنو کی دا اس اوچتے او پٹولو راسوری دل کو خلقو کی دا اوچت را روان دے وے ما سوچ او فکر کو چیر سدی نو امدا کستے دا ہارون الرشید ما تخکاری او ایزو ورت پگونڈے او درے دلم او ورت می آواز کو السلام علیک یا امیر المؤمنین سلام دی وی پتا باندیا امیر المؤمنین زما در سرکار دے وے دی دوران کی ما تخلق لار پر خودلا ز پمنڈ لاڑ کلچ پمنڈ باند اور سی دلما ما غ گترا وا غسلا ما ول دا گتوا و یغی دا سلان دی باندی اولی دلو بیا می ترخ تلاس کو قرآن کریم میرا واغستلو چی دا قرآن کریم وال و یغی قرآن کریم کلاو کو پا مخباندی کی خود دلو ما تی اکتلوی جلل ما والتوی لنور رات پت نشتا خدا دیو مسافر حلق امانت تے ما توی اے بابا مسافر دی سکو وی چکل خبری تیزی شلے ما باندی رچ راغ وی ارید لما
چې دې به تا نه خا مخاطب اوس کې هارون الرشید مان لاړ خو چې ما ولیدل دا غي سترګې سرې شي امر فوجانو ته وکړو چې دې ته روټۍ انتظام وکړي زه واپس راځم او چې کله دې ما راوغوښتو دې به ما ته راولی. ابو عامر بصری وی ورځ را باندې نیمه تیره شولا مازیګر ټایم دی ما پسې خاص څوکیدار راغی چې امیر المؤمنین دی غواړي زه امیر المؤمنین درنه ننه ایستلم ټول خلق د مجلس نه پاسول ما ته وی اے ابو عامر بصری تا له چا امانت درکړی دی؟ ما ورته وفرمایل دا یو نو جوان ولس اتلس کاله عمر یو وی سکاری کولو وی دورز بی تلاوت کولو او شپکی با اللہ تا قیام اللیل باندی ولاړو. آگی نوجوان مالا دا امانت را کڑے دیں دا امانت پستا حوال دیں وی قرآن کریم را آغستو بیراتو فرمائیل چه او عابر بصری رشتیا خبر کوا دی نوجوان سکار کولو وی ما وتو فرمائل د خیلی پورز باندی بای افتکی مزدوری کولا باقی طول افت با اللہ رب العالمین تا پا عبادت باندی لگیو. وی ما تا هارون الرشید او قتلو پا جڑاشو چی اے ابو عامر بصری تا بم پا نوجوان بانی مزدوری کری. وی ما وتو فرمائل چی دو رز ما سر مزدوری کرے دا. وی ما تے او فرمائل چی آئی ہائی صد افسوس پتا باندی چی تا دا عباس رضی اللہ تعالیٰ نو پنسی باندی مزدوری کرے دا. ما و تو فرمائل چی اے امیر المؤمنین زماد پربد کا بی قسموی کما تا دا پتاوے چی دا دخانہ دانی رسول سر تعلق ساتی دیبا ما پسر باندی کی نولے خو ما تا پتا نوا ما تا علا پتا اولگی دلا چی کلے دزن کدن حالاتو. هارون الرشید پا جڑاشو ما تا وی اے ابو عامر بصری دارا تا او آیا چه زما بچه سنگ وفان شو. وی ما و تا او فرمائل چه کلستا بچی ما سر مزدوری اکڑلا مزدوری ناشنا مزدوری وا زور تا اوزے کی ناست لما او چه کلا ما پستر گو اولی دل چه دی آوازی لگے دے خود دری کسانو کار بے کولو. ما دا دی پلاس کی خطا ندلی دلے ما دا دا پلاس کی کانے ندلی دلے کانے مبل چارا غستلو ختم بل چار آغستلا دی سوکی دار. وی بیاور پس زرال چھے اے بچوڑیا نورا مزدوری مکوا ما سر اسیگا دویل زپ محل کے اسیگم نا ما نے اجازہ آغستلا کدی بل خیلی تا خوخوا ما با مزدوری تراولی او کدی خوخا نوا زت خپل کار کوا زب خپل کار کوم. یا امیر المؤمنین دا خیلی پورس چلار ما تا پوسو کڑلو چارا تا او فرمائل اغا بیمار دے زور پسر عالم تنبوتا دے زان لدلخو کوٹا والے وا او دے کی پروتا یا وخختے دے سر لاندی خودے وا او پخیس طریقہ باندی سنت طریقی باندی پروتا ما دے تا پوسو کڑلو دے بچی ناشناک تا بوا ما ویر اے بچوڑیا زبا دی کور تا بوز ما لیکن اغد مر خبری وی ما تے او فرمائل چھے او ابو عامر بصری زما جن ختم دے خو زما نصیحت دا دے چھے پلارتا میں حارون الرشید تا داگو تا ارسوا او بیاورتے او خبرو کا حارون الرشید برا ناس دے مور دنن ناس دا مور خبری اوری موری پا منڈا دروازی تراغلا آواز کی دروازہ کلو کا اے امیر المؤمنین دروازہ کلو کا زما دزر ششی مات شوے زما بچی وفات دے ما دخپل بچی قبر تا اور سوا ما خوتا تا بار بار ویل چی زما بچی بدا تا کے کولو چی اے مورے زما جن امانت تے ز امانت کی خیانت نکو ما. هارون الرشید ورتا آس گئی اے بی بی انتظار کوا
تاد زرشش اماتی ندی زمادم لا تیر ماتے ابو عامر بصری وی ما بانی تبر آغلا چه دا باچا پا محل کے ناس تی وی دنن جواب را آگے چه اے ابو عامر بصری دارا تا او آیا چه زماد بچی سا سنگ لارا وی ماو تا او فرمائل چه اے ادی جانے ستاد بچی سا سنگ لارا ستاد بچی دری خبری وی سالورم خبر داوا اشہد اللہ الہ الا اللہ و اشہد ان محمد عبده و رسوله ابو عامر بصری وی درن آواز راگے چی الحمدللہ امیر المؤمنین ورتوی اے بی بی تازم اپ بچی باندے دا اللہ حمد و سنا سنگ اویلا وی زبی سنگ نوی ما تا زما بچی چیت للو ما تا او خبر کڑی وا اغا خبر دادا چی اے زما گرانی موری دو آرا پسی کوا آئندہ دیدن با زما استا پغیق دا جنابی محمد الرسول اللہ کی کیگی بس زما بچے لارو پدے اغا غم پدے بانے بدل کو حارون الرشید ابو عامر بصری تا وی چرازا بچیا خیج پا اسبان لے اسن روان کل او اس با دربار عالیت ازی دا ابو عامر بصری پا قیادت کی حارون الرشید خارون پریدی دخ پولان دے آن چے لالو زنگل تا دخ پل زوی پا قبر بانے ادرے دلو او دخ پل زوی قبر تا مخاطب شو ورطوی اے نوجوانا اے زویا اے وفادارا تا خپل وفا دخ پل جانان سرا سر تا او رسولا واقعی خبر آوا چستا مینہ دا جناب رسول اللہ سروا ستا مینہ دا آقای نامدار سروا اے بچوڑیا زما سلام پا عباس رضی اللہ تعالی عنہ باندے چی زمانگ نکرے پاغبانی زما سلام ویا ابو عامر بصری وی حارون الرشید دا خپل زوی پا قبر را پرے وطلو او دا خوری دا حارون الرشید پا خلک لارے او پا چگو چگو باندے اجرل او ما تے او فرمائل چی او ابو عامر بصری چی دا چا غگ لدا آیات لارو یا ایوہ الذین آمنو قو انفسکم و اہلیکم نارا اگر پا قرآن دے آیات دا سے عمل کئی لگا زما بچی چی ورباندے ہو کو خو اے ابو عامر بصری دا راتا اوایا زما بچی بتاتا اخیری خام خایا و خبر کری امراتا اوکا حارون الرشید مخاون دا ولایت تے اور تا وی آو یا و خبر بلا کری وا وی تا آل تا ولی نکولا وی زیر دلم وی سا خبر در تا کری وا وی اخیری خبر را تا داو کرا چی زما پلار تا اوایا چی دیر غولی دلی دیر اغولی دلی دا دنیا پلو ہو لعب کے لمشغولائی او دخپل جانان مین ادر نپات شلا اے زما پلارا کہ رب راضی کول غاڑے نو پشائی محل کی اللہ نرازی کی گی دخپل رب بسی دا سرا اوزا لکہ ما چی وربان دخپل زان ور خرس کرلو عزیزانو حارون الرشید زوئی خوب کے ابو عامر بصری وی بیگاتا میں اولی دلو خوب کی میں چی اولی دلو وی او مزیدار گمبت شن جوڑ دے پدی بانی او علی شان سادر را خور دے زو سوچ واز است لما د گنبت ناواز راغے چ او ابو عامر بصری دن نراشا وی ز دروازے تا اور سید ما دربان چ راتا واس کی باہر ادری گا دن نہ مرازا ما تا پوس کو دن نہ سوک دے ما تے او فرمائل چ دن نہ جناب محمد الرسول اللہ او عباس رضی اللہ تعالی عنہ او حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ وی ما دیتا پوسک للاو چی سلورم ورسر سوک دے وی سلورم ورسر دا حارون الرشید بچے دے ما ویلز دنن ورزمان دا دننن آواز را دے چی او ابو عامر بصری چی سوک دنن راشی بے بہر پاتی کی گینا دی دیرا اولی گلو دا دی امانت تی او رسولو تم دا دی زی انتظار کوا تم دا دی زی انتظار کوا مولانا زکریہ رحمہ اللہ علیہ وسلم فرمائی چی چا دا اولیاؤ لگ خدمت کرے عزیزانو اللہ پاک ورد دنیا کے دے ولایت او دا بخنی زیر را لی گلی بختور دی اگا خلق چی دا اولیاؤ پا دربارونو کی دا اولیاؤ خدمتو نکی اولیاؤ سر امینی اولیاؤ سر محبت ساتی کرامت بعد الموت دا حارون الرشید دا زوی داو چی اگی وصیت دا اکو چی زما پلار تا دا خبر او رسوا
او د هارون الرشید دا کرامت چې د خپل زوی پټه خبر ورته الله ښکارا کړی وا چې بل خبر اندر ته کړی دا هغه راته اوکا. عزیزانو بعضی وخت کې د ولین کرامت بعد الموت ثابتیږي. ابو عامر بصری وای چې ما سره وعده دا کړی وا که تا زما امانت ورسولو زه به تا ته بیا د دې شکریا ادا کوم او د چا پخری به درته ادا کوم. نو هغه د ابو عامر بصری وعده وا. ابو عامر بصری وای چې ما سره کومه وعده شوې وا نو هغه مال په خوب کې بیان شوا چې تا خپل امانت کې خیانت اونکو او د دې راتلو تم انتظار کوا. الله رب العزت زمونږ او د استاد د ټولو داسې جون نصیب کی چې الله را ناراضی شي، رسول الله خوشاله شي، بچی مو دې الله داسې نیکان کی، بیبیانې مو دې الله داسې صبرناکه جوړی کی. الله رب العزت زمونږ او د استاد د ټولو فرشانې په خوشاله بدلی کی. واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین.